هلته مې څلور شپږ پرې کړي دي چې رابلم نو بس لاړ شناز کاټ به یې سر کړو کو ټوکن به یې راکړو پکې جومات جوړ شوی هر کاټ سر له به تلبیت وړاندې وې او هر کاټ کې به خپله بشتره پرته وه او روټۍ به یې ښه کېناستو روټۍ به یې خوړه ډاکټر بابا جي د قوم دپاره که دوا کوئ او لاسونه اوچت کړئ نو څه به ویل غواړئ پلیز ولې چې قوم په دې ټایم په سخت عذاب په سخت مشکل کې دی او پښتون قوم خاص کر مونږ وایو زموږ په صوبه خو ډېر زیاتې کېږي که نه زموږ په سرحد خو ډېر زیاتې کېږي په خپله مې د نواز شریف حکومت کې چې شهباز شریف وزیر اعلی وزیر اعظم و ما د اټک نه په پګلا وړه قرآن تلاوت کوو بس سورتونه دې وایو او دوا والا خامخا کوو چې عمران خان ته دوا کوئ بابا جي جومات ته مانځله لاړ شئ یا تاسو پې ووایئ بالکل دوا والا کوو دوا زموږ کلمې رور دی زموږ د کلمې مسلمان دی نو خامخا به دوا په دوا کې څه وایي د خان صاحب دپاره موږ وایو چې خدای دې انصاف وکړي انصاف دې وکړي که غلي نو خدای دې ګیر کړي موږ بیا هم نه غواړو او که سال دي نو خدای دې په خپل قدرتونو راخلاص کړي ګرانو عزتمندو زموږ د مشر بابا ډېره ښایسته او ډېره غټه خبره وکړله چې موږ ته خو دا نه ښکاري چې عمران خان صاحب غل دی او بیا هم الله ته زیات معلومات دي نو که الله ته دی غل ښکاري نو بیا دې ولا الله سزا ورکړي خو غل نه دی نو الله دې ورله ازادي ورکړي جي څومره پیسې ګټئ پیسې دا سره راځي چې د جیبه مو شانوام لو دا سره راځي به دې 400 وګټو بابا جي ژوند ګران نه دی تاسو ژوند خو ګران دی وړه خبره چې روټۍ خوراک هم ګران دي بچی نو چې څه محنت نه کوي نو په دې ورکې خو زموږ دپاره دا دی چې جومات کې ناستې خو څوک وروستو نه بابا جي دا راته ووایه حکومت وقت په ډېر ملکونو کې داسې دي چې هغه اولډ مشرانو له ځای جوړ شوی مشران هلته کې خپل مونځ او دس کوي بس دواګانې کوي دا راته ووایه چې حکومت وقت نه تاسو څه خواست کوئ چې ستاسو شانتې مشران درانه مشران زمونږ دلته په فوټپاتو باندې سملي په فوټپاتو باندې اوده کېږي نو حکومت وقت نه څه ویل غواړئ دا پلیز لږ مونږ وایو که نه چې شریعتي حکومت دې وي او دغه دې وي نو مهنګۍ دې نه وي او دغه دې نه وي نو مونږ به خوشحاله لکه 10 دغه وي که 20 دغه وي نو اوس په 10 په 20 باندې خو دوکان کې تا له نسوار که درېیم په 20 نه درکوي نو څه به داسې بابا جي دا راته ووایه لومبی ځل تاسو چې نسوار اغوستي وو په څو باندې م اغوستي ما لومبی ځل چې نسوار اغوسته نو په انه مې اغوستي دي په انه مو اغوستي وو او اوس په 30 روپۍ دي اوس په 30 روپۍ نو حساب یې کوه نو په یو انم نو په 2 پیسې بابا دا راته ووایئ کوم لیډر مو خوښ دی نواز شریف مو خوښ دی شهباز شریف مو خوښ دی زرداري مو خوښ دی یا عمران خان مو خوښ دی هر یو ښه یو چې مهنګۍ ختمه کړي هر یو ښه دی زموږ دغه یو دغه نه ده خو موږ وایو چې مهنګۍ ختمه کړي څنګه مهنګۍ دغه غریبانیان ښه شي ورسره موږ وایو چې مهنګۍ ختمه شي موږ دا نه وایو چې یاره دا ښه دی او دا ښه نه دی یو مونږ له څه نه راکوي خو مونږ وایو چې مهنګۍ ختمه کړي هغه د قوم دپاره دا خلک چې وایي عمران خان ښه سړی دی په هیلث کارډ باندې فری علاجونه کوي په دې حواله سره څه ویل غواړئ یاره هغه خو دا کار و چې ما په خپله 2 اپریشنې کړي دي زنانو ده او په سیاس کارډ مې کړي دي ښه ماشاءالله تاسو 2 اپریشنه د سترګو نه سترګو نه جی د خېټ د سریخي ښه او په پرویټ هسپتال کې نوښار کې ښه نو علاج مو فری شوی و فری شوی وه لاسه چې یو شپه مې کړی و 2.5 روپۍ مې راکړې وې واه ګرانو عزتمندو دا بابا ګواهي ورکوي چې د عمران خان صاحب هیلث کارډ چې و په هغې باندې ما علاج کړی او بالکل فری علاج مې شوی او بیا یې خرچې له هم پیسې راکړې وې د لارې ټکټ یې راکړی 2.5 روپۍ ټکټ یې راکړی بابا دا راته ووایئ نن عمران خان صاحب په جیل کې بندیوان دی او الزامات پې لګوي چې عمران خان صاحب غل دی نو تاسو څه ویل غواړئ چې هغه غل کیدی شي د کرکټ یو لیجنډ سوپر سټار هغه غل څنګه کیدی شي یاره بچې دا خو هغه خو مونږ خو وایو غل نه دی که نه او نه غل جوړې خو حکومت چې د بشي زه اوس زما حکومت چې زه به هم که ته ډېر ښه سړی نو زه به هم دا غل دی دی ګیر کړې او که نه زه دغه یم نو ته به چې دی ونیسې دی په دغه که دی ملته راشي نو ملک بغاوت پیدا کوي دا راته ووایئ چې ظلم کېږي ورسره لګیا ظلم خو ورسره خامخا کېږي بچی نو چې دغه یو سړي کې یو وجه نه یو څه پکې وجه پیدا کوي نو دعا ورته کوئ تاسو لاس اوچت کړی د الله نه مو دوا غوښته دا مو څه ویل جي بس سبق وایو نو قرآن سبق وایو تلاوت کوو او قرآن تلاوت کوو بس سورتونه دې وایو او دوا والا خامخا کوو چې عمران خان ته دوا کوئ بابا چې جومات ته مانځله لاړ شئ یا تاسو پې ووایئ بالکل
بالکل دوا ولا کو دوا زموږ کلمې رور دی زموږ د کلمې مسلمان دی نو خامخا دوا په دوا کې څه وایي د خان صاحب دپاره موږ وایو چې خدای دې انصاف وکړي انصاف دې وکړي که غلی نو خدای دې ګیر کړي موږ بیا هم نه غواړو او که سالي نو خدای دې په خپل قدرتونو راخلاص کړي. ګرانو عزتمندو زموږ د مشر بابا ډېره ښایسته او ډېره غټه خبره وکړله چې موږ ته خدا نه ښکاري چې عمران خان صاحب غل دی او بیا هم الله ته زیات معلومات دي نو که الله ته دی غل ښکاري نو بیا دې ولا الله سزا ورکړي خو غل نه دی نو الله دې ورله ازادي ورکړي ولې چې په دې وخت د عمران خان صاحب سره مینه کوونکي چې دي په زرګونو نه په کروڑونو دي او مینه ولې کوي چې تر اوسه پورې هغه خپل ځان له سندي کړي خپل ځان له سندي جوړ کړي هغه یو بنیګاله ده هغه هم د سیاست په مخ کې اغستې وه او که تاسو وګورئ د هغوی په کور کې تر اوسه پورې رنګ روغن هم نه دی شوی. باباجي د قوم دپاره که دوا کوئ او لاسونه اوچت کوئ نو څه به ویل غواړئ پلیز ولې چې قوم په دې ټایم په سخت عذاب په سخت مشکل کې دی او پښتون قوم خاص کر مونږ وایو زموږ په صوبه خو ډېر زیاتې کېږي که نه زموږ په سرحد خو ډېر زیاتې کېږي په خپله مې د نواز شریف حکومت کې چې شهباز شریف وزیر اعلی وزیر اعظم یا و ما دا اټک نه په پګړه وړه یو توړه به هغه عمران پلات کله کوز کو کله به مې وړه داسې حالات وو. د عمران خان صاحب غریب خانې چې مسافر خانې چې جوړې کړې وي د راجا بازار پوار د هغې نه هم فایده اخیستې وه هلته به تلئ تاسو هلته مې 4 پرې کړي دي چې رابلم نو بس لاړ شناجګاټ به یې سر کړو کو ټوکن به یې راکړو پکې جومات جوړ شوی هر کټ سر له په تثبیت وړاندې وې هر کټ کې به خپله بستره پرته وه او روټه به ښه کې بناسته روټه به خوړه مطلب په عزت په ملاسته وه په عزت په ناسته ډاکټر به پکې کړې شپې به په چادر لاړو ډاکټر به ولاړ په سر ناست وو. نو خواهش لرئ چې هغه مسافرخانې په کار وي چې وي هغه وایي چې وشي نو دا غریبانان خو به پکې اوده کېږي که نه پټوارونه خو به غلا دي که نه. ګرانو عزتمندو د دې مشر بابا یوه بله ډېره ښایسته خبره چې زما دا عمر دی تقریبا 85 ایئر د دوی ایج دی او دوی دا وایي چې زه لږه ډېره مزدوري وکړم مزدوري زما څه ده دا وګورئ جي مسواکونه تسبیح دي او په دې عمر کې حالانکه د دوی چې کوم عمر دی دا عمر د مونځ او دس او په کور کې د آرام کوونکی دی خو غریب هر غریب دی الله تعالی په هغه باندې رحم وکړي او څوک ته خدای پاک نه غریب کوي او اکثر وایي چې پښتون غرق دی دا پښتون غرق ولې دی چې مونږ کې یو خدا را چې اتفاق نشته او موجوده چې کمالات دي مونږ یو کیږو نه که مونږ چېرې یو شو په اتفاق سره مونږ دا وویله چې مونږ پښتانه یو او مونږ له زمونږ صوبې له انصاف پکار دی مونږ له خپل حق پکار دی زمونږ نه هغه کشمیریان هم ښه کشمیریان هم یو شو هغوی چېرې دا نه دي ویلي چې مونږ ملک یو مونږ چودریان یو مونږ خانان یو مونږ دا یو هغوی صرف وی چې مونږ کشمیریان یو او په 3 ورځو کې خپل حق واخیسته او په 3 روپۍ یونټ هغوی ته میلاویږي زما دا پښتانه هغه نران مشران ربرونو کې پراته دي زما موجوده مشران چې دي هغه صرف په خپلو کې جنګونه کوي چې زما کمه ده او ستا زیاته ده په خپلو کې جنګونه دي الله دې وکړي چې زمونږ مشرانو له عقل راشي او باباجي څه پیغام ورکوئ زه کوم دا پیغام ورکوم چې دا مونږ پورې خلک خاندي دا نورې صوبې خاندي چې مونږ وایو چې جنګ یې کړی دی نه وي هر افسانه کې د انصاف قانون شریعتي قانون او د قانون په ځای دغه قاضیان مشري چې پای فیصله کېږي. یو جهان مننه جي ګرانو عزتمندو مونږ له فرهاد خان پښتون غږ مونږ له اجازت راکړې په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ د الله په امان.